नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। ज़मा इज़्ज़तमंदों मुसलमानान रुणो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम मुतालिक चिकम रहनुमाई द उम्मत फरमाइली दा बाकी के अहादीस मुंगा माह के दरसुन के जिक्र करो और अहादीस चिदनागा नन जिक्र की। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रिवायत फरमाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइली दी, लौ लम यब्क़ मिन दुनिया इल्ला यौमुन, कद दुनिया ना बाकी पाते नशी मगर यव वर्ष, लतव्वल अल्लाहु ज़ालिकल यौम, अल्लाह तआला बदा यव वर्ष उगद की, हत्ता यबअसा, हत्ता चे अल्लाह पाक परावलिगी फीही पदे वर्ष के रजुलन यौकस मिन्नी ज़मान बई और मिन अहले बैती या बज़मान अहले बैतु नहीं युवातिउ इस्मुहु इस्मी, चिदागा नुम बज़मा दनुम बशांति व इस्मु अबीहि इस्मु अबी, और दागा द प्लार नुम्बा ज़मा द प्लार दनुम बशांति, यानी ज़मा मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नुम दे न द हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम नुम मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह। मज़दमंद दे हदीस मुबारक के यो खबर दा मालूमीगी चे शियो द हज़रत महदी अलैहिस्सलाम मुतालिक से कम तसव्वुर कायम करे दे दा गलत दे। ज़कागी महदी मोहम्मद इब्न हसन अल अस्करी आगे गणी कि दा माख के तेर शवे दे और विच चढ़ता पायो गार के पट शवे दे और रख शवे दे वागा परा पैदा की न सराहतन दे हदीस मुबारक के द हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम नुम आगा मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह जिक्र की। यमलउल अर्द क़िस्तन व अदलन कमा मुलिअत ज़ुल्मन व जौरा, हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम बा ज़मका द आदल और द इंसाफ न ढकेगी लेका सरंगी चिदा द जुल्म और द सितम न ढकवा। इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह द हदीस जिक्र करे दे न पागे के दा ज़्यादत पर असर हम शवे दे चे ला तज़हब, यानी आगे के दा अल्फाज दे ला तज़हब और ला तनक़ज़ि दुनिया हत्ता यमलिकल अरब, दुनिया बने जी दुनिया बने खत्मेगी हत्ता चे मालिक शिद अरबो रजुलन यौ कसम मिन अहले बैती ज़मा द अहले बैतुना आगनुम बज़मा दनुम पशन। गुरद हदीस मुबारक की द हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम मुतालिक तज़किरा दा आओ ये हदीस करा लो चे हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम बाद या अरब मालिक गिरजी न मुल्ला अली क़ारी रहमहुल्लाह दे मुतालिक फरमाइली दी चे दे ना टोल दुनिया मुराद दा ज़का हत्ता यमलिकल अरब ए व मन तबिअहुम मिन अहलिल इस्लाम फ़इन्ना मन अस्लम फ़हुवा अरबिय्युन, सोक चे मुसलमान दे न दे अरबी दे, सोक चे मुसलमान दे न दे अरबी दे न का आगा अरबी या को अजीमी और इमाम महदी अलैहिस्सलाम बा द आगा मशरी द आगा बादशाह बई और इमाम महदी अलैहिस्सलाम बा टोल दुनिया कब्जा किया और टोल दुनिया हुकूमत पर अखली।
دا شان د زما عزت مندو امام طیبی رحم الله فرمایي چې د حدیث مبارک کې ذکر د عجم نشته دی او عجم هم مراد دي، ځکه چې کله امام مهدي علیه السلام عرب قبضه کړو نو د عجم د عربو تابع دي، جو عجم هم قبضه شو. بل حدیث مبارک ته چې هغه حضرت زر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه نقل کړی دی چې لا تقوم الساعة حتى یلی رجل من اهل بیتی یواطئ اسمه اسمی، چې قیامت په تر هغه وخت پورې قائم نشي تر څو پورې چې یو شخصیت یو کس داسې پیدا نشي زما د اهل بیت نه چې دا غنم به زما د نوم په شان مسند احمد کې دا روایت نقل شوی دی. نو دا هم د دې کې هم د حضرت امام مهدي علیه السلام تذکره ده. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ یو حدیث مبارک نقل شوی دی، لو لم يبق من الدهر الا يوم لبعث الله رجلا من اهل بیتی یملأها عدلا کما ملئت جورا. نو دا هم په دغه معنا کې دا حدیث دی که د دنیا عمر یو ورځ هم باقی پاتې شي نو بیا به هم الله تعالی زما د اهل بیتو نه یو کس پیدا کړي چې هغه به روی زمین چې کوم ظلم خور شوی دی، ځمکه د ظلم نه ډکه شوې ده، ظلم به مټاو کړي، دا به ختم کړي او دا ځمکه به د عدل او د انصاف نه ډکه کړي. حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ حضرت جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنہ روایت ہے، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی یوشک ان اهل العراق لا یجیء الیهم قفیز، قریب ده چې اهل عراق ته به قفیز او درهم ناراضي، پابندی به پی ولګي اهل عراق ته به قفیز او درهم ناراضي. دا قفیز د اهل عراق د عراق د خلکو یو پیمانه ده. مونږ تاسو کو چې دا پابندی به پی څوک لګي؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل من قبل العجم یمنعون ذلك، چې دا پابندی به د عجم را طرف. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل یوشک ان اهل الشام الا یجیء الیهم دینار ولا مد، چې قریب دا اهل شام ته با دینار او مد ناراضي. تاسو کو چې دا پابندی به د چا طرف نه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل من قبل الروم. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل یکون فی آخر امتی خلیفة یحث المال حثیا لا يعده عدا، چې زما په امت په آخر کې به یو خلیفه چې خلکو کې به مال په زیات مقدار سره بغیر د حساب نه تقسیمي. دی حدیث باره کې امام جریر رحمه الله د دې حدیث راوی حضرت ابو نضرہ او حضرت ابو العلا نه تپوس وکړو چې ستا رای څه ده چې دې حدیث کې د کوم شخصیت ذکر شوی دی؟ نو دا حضرت عمر ابن عبدالعزیز د دې نه مراد دی. هغه جواب ورکړو چې نه، د دې نه عمر ابن عبدالعزیز نه دی مراد. نو څوک ته مراد دی؟ یعنی په آخره زمانه کې چې کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اهل بیتنا احکام امام پیدا کیږي حضرت امام مهدی علیہ السلام، هغه ته مراد. حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې خوب کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو پر حرکت نو موږ ته پوښتنه کو چې اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم تاسو خوب کې نن داسې یو کار وکړو چې تاسو مخکې چرته نه دی کړی؟ نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل د تعجب خبره ده، زما په امت کې څه خلق د بیت الله شریف
خلاف د نیت سره د تلو عزم او اراده وکړه چې هلته کې د قریشو یو کس پناه اخیستی تر دې پورې چې دغه خلک د بیدا په مقام کې یعنی د بیدا په خالي او صحرایي ځمکه کې په ځمکه کې چې دی نو خښ کړی شو یعنی خصب پې وشو ځمکې ته ورننوتل نو مونږ وی چې ای د الله رسوله صلی الله علیه وسلم دا کم خلق چې خصب شو نو دې سره خو به دغه ځای کې یعنی مختلف خلق را جمع شوي چې هغه به د دې ملګري نه وو او په لاره باندې یا تېرېدونکي یا چې دی نو دغلته کې په بل څه کار باندې راتلونکي خلک داسې خو کسان به هم په دغه ځای کې موجود وو که نه نو هغه پکې هم خصب شو یا داسې خلک چې هغې چې دی نو زور زبردستۍ سره دغه ځای ته تللي دي یا داسې مسافر چې هغې ورسره هم خصب شو نو نبي علیه الصلاة والسلام فرمایل چې ټول په ټوله خلک خصب شو خو د قیامت په ورځ باندې به دي په خپلو نیتونو مطابق چې دی نو راپاسولی کېږي نو زما عزتمندو دا پیشنګویي ده دا آینده زمانه کې دا پیشنګویي ده چې داسې به د حضرت امام مهدي علیه السلام خلاف به یو لښکر ځي د سفیاني لښکر او هغې به د هغې مقدر خدای پاک دغه په ځمکه کې خصب مقرر کړی دی چې د احادیث مبارکو کې د دې خصب متعلق هم ډېرو احادیثو کې د دې بیان راغلی دی کوم خلق په ځمکه کې خصب شو نو په دې کې به څه هغه خلق وو چې هغه د دې لښکر حصه وه د دې سفیاني د لښکر حصه وه او څه هغه خلق وو چې هغه هسې په دې ځای کې موجود وو نو خصب خو ټول شو خو د قیامت په ورځ باندې به دوی د خپلو نیتونو په اعتبار سره راپاسولی کېږي وصلی الله علی النبي الکریم وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین